خیسته په زړه پورې نغمه ستار امنګي قدر ملیدونکو شپه مو په خیر خدای دې وکړي چې خوښ او خوشاله وو اوسه او شپه مو په خیر سره راپیل کړی وي یا هم جوړ په خیر خبرونه ده چې تاسو له شمشات لیزون څخه ګوریا د غیاونی چې لوی اختر نو ټوله لوی اختر د ځنګړي هولند یو نه ټوله په لوی اختر کې تیر شو خدای دې چې په ټوله باندې په خیر سره تیر شي وي ځکه د شنبه ورځ اختر ورپسې یک شنبه او دوشنبه او سه شنبه تر پنځشنبه پورې اخترونه اختر ځکه د اونۍ مابین کې و ډېرې کسان خپلوانو کرو په چکر او هغه فرصت ورته ښه برابر و چې ورته ډېره رخصتي د خپلو رخصتۍ څخه دوی ګټه واخلي خدای دې وکړي چې دوی هم خپلو خپلوانو کرو نورو ولایتونو ته زیاترو هیوادوالو چکر وښه په چکر باندې لاړل لکه ډېرې ځای څخه داسې د لوی پکتیا خواته ډېرې کسان تللي ول په چکر باندې چې په کلونو کلونو کې ډېر کسان نه و تللي هلته اوس یو دا زمینه ورته برابره او فرصت شو ډېرې کسان لاړل هلته چکر وښه بالکل اوس ښه شو ور ولایت ته کولی شو چې موږ لاړ شو او دغه ځای څخه منظره وکړو خپله چېرته لاړې شوقي صاحب زم لاړم دا بډیالۍ طرف ته خیوې طرف ته کامې طرف ته چکر مې وښه او سیدی لالا نو نو بس ډیر تراغلو ها څنګه د خلکو بیروبار اختر په خیر نه مخ خدا خو د مونږ علاقه کې خود سه ګرمه د اختر درې ورځې خود د مونږ سره خبرونه کې وای خدا دوه ورځې بده چکر وکړي او هم دغه دوه ورځې چې رخصتي در اکړه چکر مو وهلک ګوګر زی درا ګور کنه دلته بندو بیا چې لاړلو خلک هم اختر مبارکي په مونږ عقل لري خورګانه مشر ورونه خپل خپلوانو کرا ډیر ښه ځکه چې د فرصت څخه ګټه اخیسته تللی رخصتی دې کړی چکر دې وکړي دې تاسو سره څنګه جوړي ستا اختر څنګه تیر شو دا دوه ورځې روز خلته شو درته کنه نن بیرته خبرونه ته راغلی نه ښه دې وکړل څنګه و د اختر رنګ صحیح شو غوث الدین به بیخي کور کې نه و چکر ته تللی و کابل کې اعلان دی او کنه بیا خبرونه خبرونه لپاره راغلی نقیب لالا ته څنګه سیاست خدا خیرتی ده تلی و را رو خواهده چه لالا بایی سلامت دسته کورودان دیر مالانا بس خواه و پتول و بطیسته و بخیر سر دختر سکر سکر خوان اخیسته دیر خواه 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 خلق پیسې وی کنه وی خوشاله و ډیر ها بس مهمه ده نه دا خوشحالی ده الله تعالی ز طرف نه او بالکل بندگان باید خوشاله باندې تیر کی از کدا په کال کې دوه خوشحالیان دي خوشحالی راځي او غم شپه خبر راځي خو باید هغه دو ورځې د کډری ورځې د دی ورځې ته موږ ځنګړی کو دا اختر په خوشاله باندې ول منځلو څه خدا جنجالونه خبرې شته یغه نه خلاصې اختر خو یو ورځ بعد نه روانه یو ورځ بعد کنه کال پس راځي نو باید هغه موږ په خوخي سره د خپل دوستانو خپلوانو سره ول منځو نو لونګې تر اوسه پر پرسختیانو تللې دا د خلکو لونګ لالم بشرته کورونا ګرځي چکر مخه راځي ته وتلې هغه خو تیرے گھر کے سامنے ہوئی السلام علیکم وعلیکم السلام سلامونا سلامونا نکی بیا سلام علیکم سلامونا وعلیکم سلام زویم السلام علیکم زما پیتی پیتی غوث الدین دی ہدایت گلونو سلام علیکم شوقی لالا دی سلام علیکم وریچ کے ملک نن خود ما پشانتی سترگم توری کری خوا انقلاب زویم انقلاب دی انقلاب زویم وریچ کے ملک خبر دی سیدا کنا چې ما خو په دې کلیوالو باندې هر وخت غږ کړی چې سړیه چې کله تاسو دغه دي کوم ځای کې چې سینونه د خوړ دی او په دې ځای کې کورونه جوړ کړي که نه نو تاسو باید امادګي ورته ونیسئ که امادګي م نه یې نیولې نو هغه سین چې راشو نو خامخا به ستاسو څاروي مړي او ستاسو منځکې به مړي او پټي به مړي همدا اوس هم چې دی د ډېریو خلکو چې دی همدا سینونه پرې راوتلي دي خوړ پرې راوتلی دی وړیچ کې مالکه منځکې هم تي وړي دي پټي هم وړي څاروي هم وړي دي او کېدای شي چې یو څوک اسانې مړي نو ما ویلې وړیچ کې مالک ته ویم چې ته بیا یو ځل غږ پرې وکړه ما خو ډېر غږونه وکړه که نه ما وړیچ کې مالک هم یو غږ وکړي دا غم باید وخورو ښه خبره ده موږ باید هغه ډېری کسان چې کورونه یې د سیند تر غاړې د خوړونو تر غاړې دي یا سیند ته نږدې دي نو د سیلابونو امکانات شته ده راغلي دي په څو ولایتونو کې چې لوګر او میدان وردګ او په داسې مشرقي خواته لوی ننګرهار خواته نورستان خواته
نو دا امکانات شته چې ورښت ډیریږي او سیلابونه راځي. د دې تر څنګ موږ باید خپل آمادګي ولرو. هغه که زموږ کورونه د سیند تر غاړې یا خوړونو ته نږدې دي، هغو ساحو کې چې د سیلابونو امکانات شته چې سیلابونه راشي، د هغو ځای څخه باید موږ آمادګي ولرو. لږ ذره لرې لاړ شو، هغه ځای څخه هغه خپل وسایل او ماشومان او دا شیان وباسو، ځکه سیلاب خو تا ته نه وایي چې زیانه نازم یا سبا راځم، خو یو دم ورښته کېږي، بارانونه کېږي، نو په یو ساعت نیم ساعت کې ټول کلي ورانوي. نو باید موږ کوشش دا وکړو چې هغه زموږ ډیری هیوادوال په ځینو ولایتونو کې د سیند تر غاړې یا د خوړونو تر غاړې دوی کورونه دي، کوشش باید وکړي چې د هغوی ځای څخه دوی کډه وکړي، لاړ شي، ځانونه لرې کړي هغه ځای څخه. او دلته په کار دولت ته هم ده چې د دې خلکو لپاره ځانګړې آمادګیانې باید دوی ولري، چې مثلا دوی بې کوره کېږي د هغه ځای څخه. په ډېری باندې دا اوس سیلابونه راغلي، بې کوره شوي دي، ځمکې ته وړل، څاروي ته وړل، د کور نور وسایل ترېنه وړل، چې د دوی لپاره مثلا هغه بشري مرسته دوی آماده کړي، چې یو خیمه ده، یو داسې نور څه شیان دي چې هغه ورته په وخت ورسوي، چې دوی خپل ژوند پکې تیر کړي. نو دلته چې دوی کورونه هم سیلاب ویسي، والده هم دوی په ډاک باندې پاتې شي، ماشومان دي، ګرمي ده، نو وضعیت سره خرابېږي. نو دې کې باید دولت هم پوره پوره ونډه ولري چې په هغه ډېری سیمو کې سیلابونه راغلي دي یا اوس پرې راځي یا راغلي دي، کورونه وړي دي، د هغو سره خپل بشري مرستې پر وخت وکړي، په وخت ورته ورسوي، چې هغوی هغه خپل اولادونه او خپل د کور وسایل او میرمنې او ماشومان پکې باید ډېره پاملرنه ورته وړي چې ملک اوس بیا چې په دې کې ماته کې ځان ته کاشي او بشتري او کمبل یې اخلي، نو نکیب جان راشه کا ګرمي چې نه ور سره پچی شي به واخلي، پچی شي به واخلي، زه څه کوم چې باید مخامخه وړي چې ملک مرستې ورسره وشي. بالکل بالکل، نو هم کوشش وکړي چې د هغو ساو څخه خپل کورونه لري کی او د سیو ساحه تلاړ چې د سینو خړونو څخه لري وسې چې ترسو دوی ته نور زیان نه رسیږي. نو ډېرې کسانو بس زینو کې کورونه جوړ کړی دي، لکه سین ته نږدې دي، خوړ ته نږدې دي، نو کله چې سیلابونه راشي داغو کورونه دغه ډېرې چې جوړې باید اول نه دا پام وکړي، فکر وکړي چې داسې ځای کې دوی کورونه جوړنه کې دا نه وي چې سکالي و او غنا غوی د سل کال نه راځي، سل کال پښ د وړي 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 کې ملک خامہ خامہ اتمن سیلاب راځي. نو اچھا صابو ما به کاری لیا غم کی یو زیرا شه مزو زیاتر زراعتی زم کې پاکستان کې جوړی کړي کرنی وکي کې کنه مخکې باید خپل تنظیم ونیسي. او بس نو داسې به کو شراب وسو شوقي صاحب خواته شي ګیل الله ته برا شو چې خپل چاروي ته مو نه ازوي ډاکټر خاتيان یو خلې او دی غو خو سره څنګه جلبم ډیر خوړلی وړي کم خټه ازاده خرزه په لخر زانا کزانا سر یو سانو اے ماتے مر
د انسان فرشتي انسان ادوار ما زپ دنیا کې د دنیا نه ادوار ما زپ د انسان فرشتي انسان ادوار زپ دنیا کې د دنیا نه ادوار ما زپ د انسان فرشتي انسان یا قربان بشر چلوی دبل بارونا په دنیا کې خدانګر چلوی نچ بشر چلوی زسار ولې پر دې پېټو نه نفرت غواړم زه د انسان فرشتیا انسان غواړم زه په دنیا کې د دنیا نه دا نه غواړم زه د انسان فرشتیا انسان غواړم زه په دنیا کې د دنیا نه دا بول بارو نا په دنیا کې خدانګر چلوي نچ بشر چلوي دا بول بارو نا په دنیا کې خدانګر چلوي نچ بشر چلوي زه سار ونم پر دې پټو نا نفرت غواړم زه د انسان فرشتي انسان زه په دنیا کې د دنیا عدالت وړم په دنیا کې د دنیا نه عدالت وړم مطلرم به همت مې من ځان غواړم شور په دنیا نه غواړم مطلرم به همت مې من ځان غواړم شور په دنیا نه غواړم جګړه نه غواړم په وطن کې امنیت غواړم زه د انسان فرشتي انسان جګړه نه غواړم په وطن کې امنیت غواړم زه د انسان فرشتي انسان زه په دنیا کې د دنیا عدالت غواړم یا
جان واوري فريادنا دي دردمان ملنگ جان دلو غدن ملنگ جان زلميان واوري فريادنا دي دردمان ملنگ جان دلو غدن ملنگ جان دا پختانو منسكي يوالا يوهدت غوانما زود انسان Porta no mais que a vale e a vale agora Se pensar no fariste Se pra dunar que tá dunar nada na guarda Se pensar no fariste Se pra dunar que tá dunar nada na guarda Se pensar no fariste Já pra dar tol, pra turar tol Cam já pra ser no belão Paper یم غیرتی د شرم تکاو زندگی نکاو د بل کلاس لند کلاو غلامی زکاو د بل کلاس اولاند کلاو غلامی نکاو وز دی پختون یم ډیران وغټم زر بیلو او زر بیلو یا بپټ وغټم یا د
لیدن کو بیا هم خراغلاس در توای ما شپم په خیر ټول ستړی مشه یا هله مند مچ خو خوشاله به اس یو د غیونی رسختینه مخن د اخیسه د یار زنده باتی وړی شو ملک بس کوم خو کار چی شو خبره بس هم امادگی پس امادگی د خلکو د پاره کنه بالکل بس مونږه وجره خالی نه د ساتلی غوسودین نه پویږي وړیش کې ملک هم د خلکو او درز او غپ و مونږ سره مخامخ او هغه چې د موبایل بم غوښت راځي کوچ ویل چې هلو به ویل ویل به چې جوړ په خیر نو بس دونه خلک بس ما ویل دم بس مونږ هم کار وایست ورته مونږ خو رخصتی به خینه د کړی وړیش کې مالک پویږي هم دانه نه ورته ګوره بس ما ویل خوشاله وو چې اجره برابر خپل هیوادوالو سره هیوادوال زمنګ سره ول بالکل بالکل کوم څه چې شمشار تلویزیون په اختر کې کوم خبرونه د خپل هیوادوالو لپاره مده کړی وي د دوی د کلتور او فرهنګ سره برابر خبرونه وي او ډېر خپل بالکل هغه هیوادوالو ته د خو دې کړی پریماته سی او د خبرونو څخه خو او مونږ هم ګوره اجره هم د سینې د پرخه خرنګین هم جوړ ډیر خپل وخبر شي شوکی لالا بچ د یک دمی پکې د څه وک ما خیر ما ول نه دی پری ګوډو تر هغه چې تر څو وطنوال مونږ سره یو ځای کا څنګه چل دی بالکل اخترو کنه او و سم اختر دی نو سم له خیر اخر چې بس یو ورځ پی اوخت د تر پنځ شنبې پوری خاصه مختری وری سره او نه ناس دی جمعې ورځ د شپې دی نو دا وری د جمعه مسجد خلکو لپاره اختر د جمعه ډیر خلک چکر وکي بالکل چکر چکرونه زمیلو ته ځی کنه نن په اختر کې حساب د جمعې ورځ کنه او د شپه مونږ ورته جوړ په خیر کو دم پختر بالکل زه دا پرګرام زمو پختر کې دی خلک چې زی کو تلویزیون نه دا خبره خدخه چې په دې موټر کې یو کا په رادیو کې یو کا په موبایل کې نکیب جان با زمونږه بس دا غبه شروع دی او جره بلګی یو ورو ورو بس وړیش کې مالک به خبرې کوي پکه بس ټول به ورته غلی ناسي او لونګي هم پکې ماوله دا خو مونږه خو وازونه خو مراوزي خا هر ځای کې بالکل خلک یو ری ګوري زکه دا زمونږه اساس خپل کلچر د خپل فرهنګ دی نه نو خلګو سره مين لري بالکل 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 وطني محلي موسيقي ده پکې وا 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 د سبا کو شراب شو شوقي سيپ ته وایزه چنن ازار يم اه دا ور دا وي ازار زنده باد وا ور ورزنه نن چې ازار يم په دا و او نکي با پويږي مون کو ډير ازار شي وي ور جوپي او اغه سوق چې پختون تورنګي ما کا حقیقت باز دے زا غم رنگ نکا کپ سر درنو تر بارانی آغزڑ چد پختونوی تنگ نکا داو بو پوزه شد دا غوخ کوچ خوری خسکه چرک بزان سکولنگ نکا ملنگ جان تا زرد دلار ملنگ دے دریا دا پارا اس ملنگ نکا was a chain and hazard gora dabavi hazar da cha ma bap sawan ke badra kade shirnya da cha zachan hazar when the chain and hazar گورا دا بوی ازار دچا ما باپ ساوان کی بدرا گڑے شیر نیار دچا سچن نمازا گورا دا بوی ازار دچا ما باپ ساوان کی بدرا گڑے شیر نیار دچا سچن نمازا زمایل پیار ما گور یار مئن دو چند پا ما یار نویو خلکا دا غطول سواب دو جوان زما اور دا بیتن پور تشو گور دوتوی دا زگر نازی
ونه جان سو کاسه یار چشین کار ده چا زچن نازار گورا دا باوی آزار ده چا ما باپ ساون دی بدلا کرش یار ده چا زچن نازار گورا دا باوی آزار ده چا ما باپ ساون دی گورا پٹا جڑکی سر سی جاڑ سو کا سے یار چشین کار چن نازار گورا دا بوی ازار دچا ماں باپ ساون کے بدلا ماتا نور خلکو یارانی پوری خندا کہو فخر میں دخ بلش نہ پمیرو وفا کہو فخر میں دخ بلش خان سور دے گورا پڑ دا زڑگی سر سیزی خدے دے مرا ور نکڑی دشے شیر نیار دچا سچن نازار آو گورا دا بوی ازار دچا ماں باپ ساون کی بدلا گڑے شیر نیار دچا سچن نازار خدا چا باندھ شہدا موشے نچ ملنگ جان بندے اختتل پسودا نشی نچ ملنگ جان اور دا بلتن پور دا شو گورا دک میں دا زگر نازی خدے دے مرا ور نکلی دسے شیرین یار دے چا سچن نازارے زملا وتڑا ماتا دی با پھلن روڑا سر سر شان نا دا دا و زملا وتڑا ماتا دی با پھلن روڑا سر سر شان نا دا دا زملا وتڑا ماتا دی با پھلن روڑا سر سر شان نا دا دا زما غزل میں خوشی کی
می خوخی سما هغه زر می خوخی کی چې قام خوخی پختنی پیغلی تیزاری کی چې ملک خوخی پختنی پیغلی تیزاری کی چې قام و زملا و تڑا سوانا د قوم پنا غلام خړو په وسرو نا قربانا زملا و تڑا وا تد با خون دراولا سر سر شان بشمار شی چې قام گٹی پخوانان کې بشمار شی چې قام گٹی هو زملا و تڑا د ملن جان په شیرو ولی کڑوی و غلا زملا و تڑا پیدا نک تنور بلو میں باسی ولاڑ دینا
اے کشمالی افخ من شوی لقد پیپی ار سڑے دی بویوینا نور در تیس ویلے ناشا دزڑ لسوخ بخیری در تکو ما کل دی غمرا باندی بارشی کل دی مینا پدرنو کانو تلما و ماویل دزڑ پوچ با مصبا چی خبری دم یار میں جب سکڑے وانا ولغمان تا زمان لائے دیگی دلغمان شکی بابونا ولغمان تا زمان یا دیگی دلغمان شکی بابونا ولغمان تا زمان یا دیگی دلغمان شکی بابونا لغمان تا زمان یا دیگی دلغمان شکی بابونا دا بادیرا بازار چوکی لاله دسه مقابله واخه وریچ کې ملک بسې زویم غټ گاډي چې بس دی دی ور کوټی گاډي سره واچې په سرک باندې بس مخ ډېر ښه جوړه جوړه مخ سره لاړ قدر مل دې دونکو خران په دې برخه کې زو چرته زو لنډه د مخ لو بیت رازو دونکو بیا هم خره غلاس در توای ما شپه په خیر ټول ستړي مشي بیا هم زنګړی سلام ټولو هغه مسافر ورونو ته چې له هیواد څخه بیرون دی په نورو هیوادونو کې دوی ژوند کوي هغه ته هم دغه صحت او زموږ د خبرندلارې نه سلامونه خو دې وکړي چې خو خوشاله وي سره مترې نه یادونه ونه کوله بالکل بالکل مترې یادونه وکړه ځکه مخکې د اختر په خبرو باندې او بس هم ټول مسافر ته دې زموږ دغه وجره چې ټول دې ورته ډالې سره دې مونږ سره ورور دی بالوختینو سره دی غوث الدین او دی ګولونو او ټول دی ورته زم ډالې ډالې ټول ته دی الله خیر ژوند ورکړي ټول دی الله خپل وطن ته په خوشاله راولي بالکل جمعه ته مونږ وای شو آفرین بالکل الله دې په خپل وطن کې وسیله او ثواب وکړي دا سبا کو په خیر سره چی عرب شو شوکی لالا خزه سید شوکی لالا زکه دی خو خی ته ورشه او زبر الله شمه کدی خو خی ورزه په لخره په دی دی ورشه او زبر الله شمه وریچ کما چیرز اما خامخ بلا شمه کدی خو خی نکی بلا الله سره په زکی نه ما کنا چی دی ټی پختان د شاعرانو قادر نکا ورزوله قندار تا غرون المار تا شیر او خود چه خواری پلوشی تر اندوستان شوی امزاخ پل کور که قدر ده چانشتا نهار بو خلق کم دی چه اجیان سل چه گرمی لگی خلق طول کابل تزینا زما خوگ جانانا زما خوگ جانانا چه گرمی لگی خلق طول کابل تزینا زما خوگ جانانا زما خوگ جانانا چه گرمی لگی خلق طول کابل تزینا زما خوگ جانانا زما خوگ جانانا
جلال آباد گرمی شو ڈیرا نورا میں مسیز پورا او جلال آباد گرمی شو ڈیرا جا نورا میں مسیز پورا سما پستر کو خولی ڈن ولاڑی دینا سما خو گجانا سما خو گجانا زما پستر کو خولی ڈن ولاڑی دینا زما خو گجانا زما خو گجانا چگر میں لگی خلق ٹول کابل تسینا زما خو گجانا زما خو گجانا چانتا یا قندهار یا پغمان چانتا رازا چزنن کنڑ چانتا یا قندهار یا پغمان چانتا زما خو خی کی داد چی گغرو سرنا زما خو گجانانا زما خو گجانانا زما خو خی کی داد چی گغرو سرنا زما خو گجانانا زما خو گجانانا چه گرمی لگی خلق ټول کابل تزینا زما خو گجانانا زما خو گجانانا لغمانا صفت کڑے گل شاعر اے سب کل برنا د لغمانا صفت کڑے گل شاعر او سب کل برنا د لغمانا صفت کڑے گل شاعر زما خو خی کی د نختر او شمالونا زما خو گجانانا زما خو گجانانا زما خو خی کی د نختر او شمالونا زما خو گجانانا زما خو گجانانا چګر می لګي خلک ټول کابل تزینا زما خو گجانانا زما خو گجانانا لړلې مې د نن ورځ مازدي ګر شو نور مرزا ټول کله خبر شو نور مرزا په لړلې مې د نن ورځ مازدي ګر شو نور مرزا ټول کله خبر شو نور مرزا ټول کله خبر شو نور مرزا زما خو کې ولاړ وی نور مرزا ټول خبر شو نور مرزا اے ته چې زما خو کې ولاړ وی نور مرزا ټول خبر شو نور مرزا وړو کې رور چې می ته ول دی او تر شو نور مرزا ټول خبر شو نور مرزا په غم لړلې مې د چن ورځ کر شو نور مرزا ټول خبر شو نور مرزا خبر شو نور مرزا ویښه ګلونه ګلونه ویښه
نور مرازا تور کل خبر شو نور مرازا اے ملک دی پختو دے تبوک نور مرازا تور کل خبر شو نور مرازا او دا تماب کلی پی غورو نرا پسر شو نور مرازا تور کل خبر شو نور مرازا پغم لڑلے میں دن نور از ماسی گر شو نور مرازا تور کل خبر شو نور مرازا تور کل خبر شو نور مرازا خبر شو نور مرازا نور مرازا تور کل خبر شو نور مرازا و پروا میں نشتا قربان میں در نصر شو نور مرازا تور کل خبر شو نور مرازا پغم لڑلے میں دل نور از ماس بھی کر شو نور مرازا تور کل خبر شو نور مرازا تور کل خبر شو ماتا گریوان پورتا شلا سونا اے پھر دنیا واسی پتا نہ دے نہ دے کن دے بلتل شمال در پان رپوی بلتانو پچران در آخلما او درزار خیج دو من جدا کبینا و پیلتا نو سم غ میری کڑ میری کڑ میری کڑ و پیلتا نو سم غ میری کڑ ما فقد پات چپ کم تر میونینا و پیلتا ن پیل پسرا واخی چرتا زما دیار بند وران کنا زمنگ کلستا سکلی کلی تن دی کاری زمنگا کرشتا سکنی وکل تنش دیخ کاری خلق بار سار سوائی او زوزور اشنا پنیم کلا بدلو ما وچی مخامخ میار ولانوی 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 مخامخ ناز دے تجار شما او دا پس شان ناز دے دخوان را کبی و مسافر پا بیغم اکڑا گرانا یارا و مسافر پا بیغم اکڑا نو وتر نے کڑی میں بیا پات دے جانان کی یا لا نرے نرے باران یا لا نرے نرے باران تڑ لے کڑی میں بیا پات دے جانان
یاره وریش کې ملک ټول مسافر دی خوشاله شپون دی وکړو بالکل زه قدم لیدونکو یو لاند د ما اخلو بیر تر ګرځو زمنګ سره ورګه خراب افرین فرندی ګولونو ا دوستانو زم سلامونه په حواله کا کوتر او پزمکی سره ګولونه هم د غشاندې تاسو ګوره چې تر اوسه پورې بم زمونږ دی وجرینه خوند اخست دی نکیب او دی شوکی لاله هم د غشاندې دی غزل او دی بیتونه او اوس به وریږ کی ملک باندې عمله وکړه په خم او بکو کنا عمله خو پیژن نه وریږ کی ملک عملی چی دا وریږ کی ملک خبره ده عملی نه ځان ساده جی او بالکل وضعیت خراب ده وضعیت خراب ده په عملو د وګړو نه قیمته شوی دی او بالکل نو وریږ کی ملک کدی خو خی کنا زوی ما ایتا خواری او شیر چی په دی حالات سره جوړی زم که کوم دی سیلابونو د پاره زلزلو ملزلو ته دی کوم یو لیکلی زوی ما هغه شعر راته و بالکل اتمن خپل هیوادوالو ته ډالې کو بالکل امدا کړه مخ کې د اختر نو خو اوس موقع ولې دی تاسو سره سره نو چې د اختر ورځ کې او اړتیا بالکل او اړتیا د دې چې او ریاسې بو شغه د تلویزیون ته کینې نو زم سړی کینې خبرونه تیری کینې کینې او دې تاسو سره ډیر خسته ستاره مو راغونه ډیر خسته نغمه دې ستاره راغونه نو بو در سره د ستار ماما کې لګم رسته و کی کنه او واجب او وی رنگ ته دی ګورم د اختر پکې نشان نخکاری رنگ ته دی ګورم د اختر پکې نشان نخکاری زار وطندارا کته زمکا پورت اسمان نخکاری او
تبا د زوی قبر ته ناست یې شکیدلې ټکری تبا د زوی قبر ته ناست یې شکیدلې ټکری مورکۍ زما هم په کمیس کې اوس گریوان نخکاری او څه د دنیا په هر یو کونج کې بې هویت ناست یو څه د دنیا په هر یو کونج کې بې هویت ناست یو هغه افغان اوس په ملا مات دی او افغان نښکاري او څه سیلابونه زلزلې را باندې ستړې شولې څه سیلابونه زلزلې را باندې ستړې شولې آ د رحمت باران په موږ هم مهربان نخکاری زار وطنداره کته ځمکه پورته اسمان نخکاری او دلته باروتو د مرګونو کاروبار کول روان دلته باروتو د مرګونو کاروبار کول روان زمنګ پستنی کی جڑا وا یا قربان مخکاری او ته د بلې چندې تراغلی دعاګانې کوي د بلې څنډې تراغلې دعاګانې کوي تکه هر څو ګورې پل مر پسې جانان نخکاری زار وطنداره کته ځمکه پورته اسمان نخکاری او بس د رواج دوه اخترونه دي چې ځي او راځي بس درواج دو اخترونه دی چیزی او رازی ستا پنری پوزا اوس حق سر پیزوان نخکاری زار وطندارا کت از مکا پور تا اسمان نخکاری زوی ما وریش که ملکا بس زوی ما دی تاپ دی هر یو شهر که چده دیر غر در دیخوا بځو ملیدون کوم ډیر غواړی ما ویلې زبا ز وړیج کې ملک ته ویم چې ډیر لونګیا هغه زمونږ ډیرې حوانان چلاړه خپل هیواد څخه نور هیوادونو ته نه به هویت تر اوسه تا په هر ځای کې کمپونو کې لا فراته تر اوسه کنه نو دلته د سیلابونو زلزلو اختر او هغه خلکو ناچاری او غریبي کنه ډیرې هیوادوال ورسره مخ دي بس الله دې په ټول افغانانو او رحمیږي دا څه به وکړو چې یعنی مونږ خبرونه کې کله کله دا شعر وایو انتخابوي موږ هغه د خپلو ولسونو دردونه هم له ځان سره راخلو دا هغوی درد له ځان سره راخلو هغوی زمونږ په یاد دي دا هغوی په یاد کې هغوی زمونږ یاد کې یعنی هغوی د خپل ذهن څخه نه باسو نو بس الله دې ورحمېږي په ټولو افغانانو باندې چې د یو ښې ورځې خاوندان شو دغه کومې شته ستونزې چې دي دا له منځه ولاړې شي او د یو ښه افغانستان په طرف باندې وریج کې مالکه بس د تا وله خو ټول غوث الدین لالامې د دې شعرونه چې دي ټول داسې د غم د در نه ډک دي خو ما وریج کې ملک ته یو شعر جوړ کړی کدي خو بس واه ورو مهرباني اے چې ما درته کتل یو تا پټ پټ راته خندلی اها ما درته کتل یو تا پټ پټ راته خندلی او ام دې خندا دی لیونې کم نه راغېګم اهلا وسهلا یا حبیبی مرحبا واه واه او خان وای لونګ دمر په ما ګران یو کزل لونګم په واسکټ دی زنګې هاي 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 زین دا په دا په دې واسکټ نه رانه لري نشي او کني بیا برانه دا سی به وکړه لونګې چې را بشو نقيب شوقي نه و دا سوار بیا په اخر کې داستان د شوقي سره خبرو دغه ځخه نه نقيب لا لا کله کله پکې دا لا چې غو د غشانتي ها او ورځه په لخيره ما دی را خپل کله پر دو ندی اختیار واخلی
من مینان دی برنا قاسین زوربی بی بدو خلق زمان گا بازار واخلی دی یو تا گورا چی غربت دلی ونے جوڑ کرے دی بل تا گورا چی پا باید تا خار واخلی ڈیرو چکوی دا ڈیرو ڈیر غمو ند ڈیر یو چو دمینی لی ونی دی بس پشمار واخلی اولد دی پخا مخا پلار تندکو چستا دستر گول جامونو نا خمار واخلی پردی پرید یو دا خپل خلق را ٹول کئی دی خیبر او دی کابل خلق را ٹول کئی پردی پرید یو دا خپل خلق را ٹول کئی دی خیبر او دی کابل خلق را ٹول کئی پردی پرید یو دا خپل خلق را ٹول کئی دی خیبر او دی کابل خلق را ٹول کئی We'll be right back.
بل وڑیج کے مالک ما وڑیج کے ویلے چھ وڑیج کے مالک باندھے ڈے ڈے سلام وعلیکم السلام منصور دونه غونته کې وڑو کې وڑو کې غونته کې ما زباس ورته وو بوي چې وڑیج کے مالک هم ته باندې سلام جزاک الله وڑوج کې غونته منصور ها بس ما سلامونه هم ته وای ټول ته دالی وی وڑو کې ماشوم دې یادې الله کې غیر کړه او ما چې وڑیج کې مالک چیرته دې ما وی سړی هغه په وجرو کې ګرځي او مونږ په کوچو کې ګرځو ځکه چې لونګي کار خو دې کوچو دې هغه دې وجرو دې ها نو ما هغه په وجره کې دې خو وی بالکل بالکل بس ټول ډیره زیات مننه کوم لونګي لکه څنګه چې وخت ګور وخت را کم ده نو شوخي سب څخه به یو خلې داستان واورو بالکل او د داستان په لیدو او ریدو سره هم خپل ټول قدرمن دي او ادوال خو دې په معنی کوو نو نو به تر کوو شوخي سب ته چې سم راکړي دي او خو دې په معنی نه واورو خو دې په معنی به ترینه وکړو قدرمن لیدونکو له تاسو ډیره زیات مننه کوم چې خپل تر پای شی بوم را سره ملتیا وکړه او جوړ پخې خبرونه مور سره تر پای ولیدله تر بیا په لوی او بخون کې مهربانه خدای سپارم هر چي ته چاستې خوشاله سو کاله ژوند ولري خو وخت خشپا به خدای پامن زند آباد افغانستان او ورځې پی سو تر عمر د ایثار سیګنا او خود با عمری د مرګ اخلاص گنا
گلزار او هاغ پیغلا حلالی گی گر سران دے او چه او سمسای اوری پخسی دلی او آغا پیغلا حلالی گی گر سران دے شیر آلم حسین ولیدے علاما او بد اختیار آغا کردر آروان دے او میمونی طویل تا حلال و ما او ستا پجون که سراسر زما تاوان دی میمونی و تا دورایا پخنگا شوا او ارتویل سرمال در قربان دی کما کرستا پا حق بی وفائی وی او زما قتل بیا روا پدا زمان دے شیرالا وی دو کم را کم مالا او اقی قدرا تمالو و پخشان دے مش پواچ تربور نیویلی دلی او سوال جواب دی آوری دلی پا پلحان دی تربور کلیشتا پاک ماتا پی غور دی آده دیر سوخت نرو جو طول پل ارزان دی میمنی و ملمان وستار آغالی او تپا غش پشکور نمی دا بیان دے میرمانو سر اخلاشی تماکو او یو میرم بیازم کور ترار آوان دے دروازہ وڈبا ولسو سوارا او زراوی خشماوی دام جانان دے دروازے تجلز دے شماوی سوکی او شروع کڑے چر دسی گڑ سران دے آغا ویلی زمیر مہم زما خوری او تماکو کرا ترا کلوی سان دے خپا نشیت می خورا او زدی ورور ما خپا نشیت می خورا او زدی ورور ما او خپلا خور دے زگنم دانی مان دے ماور کڑی تماکو بیا پکت مغدی او اس پدید کی فما وای اس نقصان دے میں منی دا شیر آلم قصہ دیو کو او شیر آلم کلم انیس لی سندان دے یو اش پا شیر آلم خوب دا سلی دلو او چپا خوب کی میں منی سرگو یا مانا موشت باجا ورن دے والا لے او ما من لے او ما گٹ لے نمتا پھر لپ میدان دے او متوائر دے میں منی صدا کستا بھی او شیر آلم تاک کن پزیر نادان دے گل بے پلاس کمڑا ویکی گی او پردے وطن دے چاہتا ہوں سما وچوں سے میں نوین یری گی کہ غم آزان غر غری تخی جمی میں انتخ دے ملامت دے کنا دے
او پزیڑ گل دا ہر چا می ناراض نا ورا شپسن می گد کی دا ورا رب تا نکم ما دڑی رمنا سرگے می دس رات توائی کوائی چپ دے ناس تو خر خوش دم گلنا چپ سی وڑ کے تی چا للي دلمو مننا